د دم اچولو د پاره خاص ټیم شتي وی چاره ته دا ویلي دي چې دم د نور د راختونه بعد او د مازیګر د منځنه بعد دغه ټیم کې ځان دمول یا مریض دمول دا غوره وخت دی. او دویم سوال دا دی چې دم چې بچا باندې واچي او دمې کې نو څومره وخت کې خکی او څومره وخت غواړي؟ دا الجواب دم اچول دا خو مستحب دی، دا خو د شریعت نه ثابته خبره ده. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل ځان هم دم اچولی دی، په خپلو ملګرو یې دم اچولی دی. خو دومره دی چې د دې دپاره خاص وخت هغه شریعت نه دی کولی. د ورځې که په هر حیسه کې ځان دمې او که بل څوک دمې او که د شپې په هر حیسه کې دمې دا جایز دی. ها که څوک هغه وختونه پکې ګوري په کومو وختونو کې چې دعاګانې قبلېږي نو ډېره غوره ده. دعاګانو قبلېدو وخت کمې دی لکه د شپې اخرنۍ برخه، اذان او د اقامت په منځ کې، د جمعې مازدیګر. که اوس یو سړی دا وختونه لټوي د دم اچولو دپاره نو څه حرج به پکې نه وي، ځکه چې که څوک اوس دا وایي چې له دم اچول ولې دعا ده نو دا خو حاصل کې دعا ده. چې له دم ولی چې په ځان باندې او په دې مریض باندې ولې به دم اچي؟ دم ولی چې بې د چا نه شفا غواړي؟ دیسې وایه کنې وایي دم په دې دپاره اچوم چې الله ته وایم چې یا الله روغ یې کا، په ځان دم دې دپاره اچوم چې یا الله ما روغ که، دا دعا ده. نو که سړی دغه وختونه ولټوي د کومو وختونو کې چې دعاګانې قبلېږي او حدیثونه نصابي دي نو دې کې څه حرج نشته. خو نور داسې خاص وخت د دې دپاره هغه شریعت نه دی ښوولی. هر ټیم چې سړی په ځان باندې دم اچي اچولی شي، لکه حدیث کې راځي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث ته د عائشه رضی الله عنها وي ان النبي صلی الله علیه وسلم كان اذا اشتكى نفث على نفسه بالمعوذات ومسح عنه بيده. وپیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې په کلم سے تکلیف راغی نو په ځان باندې به دا قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، قل هو الله احد، دا سورتونه به وو په ځان باندې چوف کول. چې کله به وتم تکلیف ورکړي چې اوس خاص وخت خو نه دی خوشي، چې کله به وتم تکلیف دا کار به کو. او دغه شان په صحیح مسلم کې حدیث دی عائشه رضی الله عنها وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله بیمار شو جبریل علیه السلام به پی دم اچو، بسم الله یبریک ومن کل داء یشفیک ومن شر حاسد اذا حسد وشر كل ذي عين. اوس دې حدیث کې مداري چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیمار شو خاص وخت نه و چې په دغه وخت به جبریل علیه السلام راتو او دم به اچو. دغه شان یو حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې، دا حدیث ابو سعید رضی الله عنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې یو پیر جبریل علیه السلام راغی و ته یې یا محمد صلی الله علیه وسلم اشتکیت بیماری؟ هغه وی نه ام بیماری، نو هغه پې دم واچو، بسم الله ارقیک من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد الله یشفیک بسم الله ارقیک. نو دی ځکه موږ دا ټیم خاص ټیم خو نه خو راغوي بیماري او بیماري مدوي پې واچ. نو د دم اچولو دپاره خاص ټیم شریعت نه دی ښوولی، صرف یو وخت دی سملاستو وخت. بارك الله فيك. په صحیح بخاري کې حدیث ته عائشه رضی الله عنها وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله تلهی له راغی نو قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، دا به وي او بیا به دواړو لاسونو کې چوف کړو بیا به ټول بدن را کړو، دا کار به درې پیرې کو. دا اوس ثابت دی چې دغه ټیمې دی ادینه له وخت نه یې راغلی. دویم سوال دی ورور دا دی چې که په چا باندې دم واچوم یا په ځان باندې دم واچوم ځان دم کوم څومره وخت کې وخه کېږي؟ الله اعلم. دې دپاره شریعت څه وخت خو نه دی ښوولی، لکه بعض عوام دا وي وایي لګیا به لس ورځو پورې وي، لس ورځو کې سړی ښه کېږي، لس ورځې چا خوري سړی کېږي.
که الله سبحانه وتعالی ستا په نصیب کې شفا لیکلی و نو ښه به شي، او که نصیب کې او تقدیر کې دې شفا نه وه نو بیا به کوشش کوې د ډېر وخته پورې به لیږې. خو داسې خاص وخت په شریعت کې نشته چې بهی کې دا خوښ شوي چې دومره ورځو کې سړی ښه کېږي. والله اعلم.